د لوی او بخښونکي خدای په نامه درنو زده کوونکو، زه شفیق الله نورزی د هر څه له مخه خپل سلامونه او نیکې هیلې تاسو درانه حضور ته وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې روغ جوړ او د روغتیا جامې مو په تن وي. خوښ یم درنو زده کوونکو چې یو ځل بیا ستاسو په چوپړ کې یم تر څو نوی لوست تاسو ته وړاندې کوم. درنو زده کوونکو، مخکې د دې نه چې نوی لوست پیل کړو، یو ځل تیر لوست ته ورګرځو او د تیر لوست څو مهم ټکي یادوو. درنو زده کوونکو، زموږ تیر لوست عنوان و د جینیتیکي انجینري او همدارنګه د ډي ان اې کشف. درنو زده کوونکو، موږ د ډي ان اې کشف بېلابېل اړخونه وڅېړل او همدارنګه د انجینري د جینیتیک په اړه مو بحث وکړ. درنو زده کوونکو، تاسو ته مې کورنۍ دنده هم سپارلې وه. هیلهمن یم چې د خپل کورنۍ دنده به مو سرته رسولې او زه باور لرم درنو زده کوونکو چې تاسو هره ورځ خپل کورنۍ دنده سرته رسوئ. درنو زده کوونکو، راځو نوي لوست ته. زموږ نوی لوست بیا هم د 12م ټولګي د بیولوژي مضمون اړوند دی. د 11م لوست دی. د لوست عنوان دی د ډي ان اې او آر ان اې مالیکولي جوړښت. صفحه ده 49مه 40مه 41مه. هیلهمن یم چې تاسو به اړوند صفحې په خپل کتاب کې پیدا کړې وي او درس ته به مو ځان چمتو کړی وي. درنو زده کوونکو، د درس یا د دې لوست موخې دي چې د تاسو درنو زده کوونکو څخه هیلهمن یم تر څو د دې لوست په پای کې لومړی د هستوي تیزابونو اجزاوې وپېژنئ. یعنې دا زموږ د دې لوست لومړنۍ موخه ده. تاسو باید څه کار وکړئ؟ د دې لوست په پای کې د هستوي تیزابونو اجزاوې وپېژنئ. دویمه موخه مو دا ده ډي ان اې او آر ان اې توضیح کړی شي. تاسو وکولای شئ چې توضیحات راکړئ د څه په هکله باندې؟ د ډي ان اې او د آر ان اې په هکله باندې. او دریمه موخه مو دا ده درنو زده کوونکو چې د ډي ان اې او آر ان اې ارزښت درک کړئ. نو کله چې تاسو د ډي ان اې او آر ان اې ارزښت درک کړئ، نو د دې څخه معلومیږي چې تاسو به دا لوست یاد کړی وي. درنو زده کوونکو، په دې لوست کې مفهومونه او اصطلاحګانې هم لرو او ډېر ټینګار زه دا کوم درنو زده کوونکو چې د بیولوژي په مضمون کې اصطلاحګانې یادول، مفهومونه یادول د موږ او تاسو سره ډېره مرسته کوي تر څو موږ بیولوژي مضمون په ښه توګه باندې زده کړو. نو کله چې موږ وایو د بیولوژي مضمون ډېره برخه اصطلاحګانې جوړوي، نو کله که موږ اصطلاحګانې له پامه غورځوو، نو د درس یا د لوست یا د بیولوژي مضمون هغه مهم ټکي به مو د پامه غورځولي وي. نو تاسو ته سپارښتنه کوم چې په هر لوست کې ډېره پام څه ته وکړئ؟ مفهومونو او اصطلاحګانو ته وکړئ. نو د دې لوست مفهومونه او اصطلاحګانې دي. لومړی ډي اوکسو رایبو نیوکلیک اسید. ډي اوکسي رایبو نیوکلیک اسید. نو کله چې موږ وایو ډي ان اې، د همدې اصطلاح څخه جوړ شوی دی ډي ان اې. نو ډي د ډي اوکسي رایبوز څخه اخیستل شوی دی او ان د نیوکلیک څخه اخیستل شوی دی او ای د اسید څخه اخیستل شوی دی. نو موږ څه ورته وایو؟ ډي اوکسي رایبو نیوکلیک اسید. دویمه اصطلاح درنو زده کوونکو رایبو نیوکلیک اسید. نو کله چې موږ وایو آر ان اې، یعنی څه اخیستل شوی دی؟ رایبو نیوکلیک اسید. یعنی آر د رایبو څخه اخیستل شوی دی، ان د نیوکلیک څخه اخیستل شوی دی او ای د اسید څخه اخیستل شوی دی. نو پس څه شه؟ آر ان اې. دریم نیوکلیوتاید. کله چې موږ وایو ډي ان اې او آر ان اې د کوچنیو مالیکولونو یا د کوچنیو واحدونو څخه جوړ شوي دي چې هر واحد یې موږ څه وایو درنو زده کوونکو؟ نیوکلیوتاید وایو، چې وروسته به زه نیوکلیوتاید تاسو ته تشریح کړم. پینتوز. پینتوز څه ته وایي درنو زده کوونکو؟ 5 کاربنه قند. کله چې موږ وایو 5 کاربنه قند، نو خپله دغه 5 کاربنه قند څه شی دی؟ پینتوز ورته ویل کېږي. نیوکلیوزاید. نیوکلیوزاید دا کله چې د نیوکلیوتاید څخه د فاسفیت ګروپ لرې کړو یا که چېرته د فاسفیت ګروپ ونه لري، نو هغه بیا نیوکلیوتاید نه بلکې نیوکلیوزاید ورته ویل کېږي. درنو زده کوونکو، نو کله چې موږ وایو ډي ان اې، نو خپله په دغه ډي ان اې چې کله موږ وایو ډي ان اې راځو ډي ان اې ته.
نو ډي ان اے چې کله موږ وایو چې د ډي اوکسي رایبو نیوکلیک اسید څخه اخیستل شوی دی نو خپله دغه ډي اوکسي چې موږ وایو نو دغه 5 کاربنه قند یا پنتوز په ډي ان اے کې یو اکسیجن څه لري درنو زده کوونکو یو اکسیجن کم لري نو د همدې په خاطر باندې موږ ورته وایو ډي اوکسي رایبو نیوکلیک اسید درنو زده کوونکو نو کله چې موږ وایو چې ډي اوکسي په دې معنا دی چې دغه خپله 5 کاربنه قند یو اکسیجن کم لري نو د همدې په خاطر باندې ډي اوکسي هغه واژه یا کلمه یا اصطلاح ورته کارول شوې ده خو کله چې موږ وایو رایبو نیوکلیک اسید یا آر ان اے درنو زده کوونکو نو خپله آر ان اے نو دا خپله رایبوز یعنی دا پوره قند 5 کاربنه قند یو اکسیجن په دې کې کم نه دی نو موږ ورته وایو رایبو نیوکلیک اسید خپله درنو زده کوونکو دغه ډي ان اے او آر ان اے په مجموع کې دې ته ویل کېږي هستوي تیزابونه یا نیوکلیک اسید چې ورته وایي نو ځکه چې دا دواړه څه دي هستوي تیزابونه دي نیوکلیوتاید خپله نیوکلیوتاید څه شی دی درنو زده کوونکو نیوکلیوتاید یو کوچنی واحد د ډي ان اے او یا د آر ان اے دی چې یو نیوکلیوتاید د فاسفید ګروپ د یوې نایتروجن لرونکي قلوي او همدارنګه د 5 کاربنه قند څخه څه شوی دی درنو زده کوونکو تشکیل شوی دی او کله چې موږ وایو درنو زده کوونکو پنتوز نو پنتوز هغه 5 کاربنه قند دی کله چې موږ وایو نیوکلیوتاید او یا د نیوکلیوتاید څخه چې کله موږ درنو زده کوونکو د فاسفید ګروپ لرې کوو یعنی که چیرته نایتروجن لرونکي قلوي ولري 5 کاربنه قند ولري خو د فاسفید ګروپ ونه لري نو په هغه مهال موږ ورته وایو نیوکلیوساید درنو زده کوونکو خپله دغه ډي ان اے او آر ان اے چې کومه نایتروجن لرونکي قلوي لري زه هم دا تاسو ته لیکم نایتروجن لرونکي قلوي نایتروجن لرونکي قلویګانې لومړی قلوي درنو زده کوونکو کومه ده ادنین کومه قلوي ده ادنین او دویمه کومه یوه ده درنو زده کوونکو ګوانین ادنین او ورپسې هم ګوانین درېیمه باید یې هم تایمین څلورمه هم سایتوزین پنځمه هم یوراسل درنو زده کوونکو دغه نایتروجن لرونکي قلویګانې دي چې یو جز د نیوکلیوتاید ګڼل کېږي نو موږ وایو دا څه دي ادنین ګوانین تایمین سایتوزین یوراسل نو په ډي ان اے کې کومه نایتروجن لرونکي قلویګانې دي او په آر ان اے کې کومه نایتروجن لرونکي قلویګانې دي نو درنو زده کوونکو خپله ادنین همدارنګه ګوانین تایمین سایتوزین دا ټول قلویګانې دي په ډي ان اے کې خو راځو چې په آر ان اے کې کومه قلویګانې درنو زده کوونکو په آر ان اے کې درنو زده کوونکو ادنین همدارنګه ګوانین او سایتوزین نو دلته د تایمین په ځای باندې درنو زده کوونکو د یوراسیل قلوي په آر ان اے کې شتون لري نو مو ویل درنو زده کوونکو چې په ډي ان اے کې اډنین قلوي ګوانین تایمین سایتوزین خو په آر ان اے کې تاسو ګورئ اډنین شته ګوانین شته سایتوزین شته یوراسیل شته نو د دې څخه معلومیږي درنو زده کوونکو چې په آر ان اے کې د تایمین په ځای باندې د یوراسیل قلوي څه شی لري درنو زده کوونکو د تایمین په ځای باندې د یوراسیل قلوي په آر ان اے کې ځای لري ګرانو زده کوونکو تاسو ګورئ چې
په کتاب کې هم په اضافي معلوماتو کې تاسو ته ښودلې ده، په اضافي معلوماتو کې دغه انځور تاسو ته ښودلی دی. تاسو ګورئ تایمین، سایتوزین، یوراسیل، همدارنګه آدنین، ګوانین. نو تاسو مکمل دغه جوړښتونه ګورئ او د دې هم هغه مشره فارمول هم تاسو ته لیکلی دی. درنو زده کوونکو نو دلته لیکلي دي دا 5 قلویګانې ښیي او تاسو په راتلونکي صفحه کې په 41مه صفحه کې هم تاسو ګورئ. تاسو دلته ګورئ درنو زده کوونکو چې د فاسفیت ګروپ، همدارنګه ډي اوکسي چې په ډي ښودلی دی، ډي اوکسي رایبوز یعنی د هغه د څه شي 5 کاربنه قند ښودلی دی چې یو اکسیجن کم لري، ډي اوکسي رایبوز دی، همدارنګه تایمین. نو تاسو دلته ګورئ درنو زده کوونکو دا یې راچاپېره کړې ده او دلته ورته لیکلي دي نیوکلیوتاید، یعنی کله چې یو د فاسفیت ګروپ همدارنګه یو 5 کاربنه قند سره د یو نایتروجن لرونکي یو ډول نایتروجن لرونکي قلوي، نو کله چې دا یو ځای کېږي نو یو نیوکلیوتاید ورته ویل کېږي یا نیوکلیوتاید جوړیږي. درنو زده کوونکو تاسو ګورئ د یو کتلاق یا د یو لارښوونې په ډول باندې دلته لیکلي دي فاسفیت او یو جلا رنګ ورکړی دی، ډي اوکسي رایبوز قند ته هم یو جلا رنګ ورکړی دی او تایمین قلوي ته هم جلا رنګ ورکړی دی. ځکه چې تاسو کله دغه رنګونه ځکه دلته نومونه ورته نه دي ښي، نو دلته نومولی دي، نو تاسو به دغه رنګونه تعقیبوئ او دا ټول انځور به تاسو ته معلومیږي چې کوم رنګ کوم ډول توکي دي. درنو زده کوونکو خپل درس سره راټولوم. موږ ویل درنو زده کوونکو چې د موږ د درس مفهومونه او اصطلاحګانې دا وي. هیله مند یم چې تاسو به ځان سره تکرار کړي وي او ځان سره به مو یاداشت کړي وي او همدارنګه نایتروجن لرونکي قلویګانې مې هم تاسو ته معرفي کړي چې ادنین، ګوانین، تایمین، سایتوزین، یوراسیل دي او کومه چې په ډي ان اې کې شتون لري او کومه چې په آر ان اې کې شتون لري هغه مې هم تاسو ته په واضح ډول باندې بیان کړي چې ومې ویل چې د تایمین په بدل کې د تایمین په عوض باندې یوراسیل په آر ان اې کې شتون لري او همدارنګه تاسو ته مې روښانه کړه، واضح مې کړه چې ځکه ډي اوکسي رایبوز موږ ورته وایو چې یو اکسیجن په 5 کاربنه قند کې ډي ان اې کم لري، نو د دې امله ورته ډي اوکسي رایبوز ویل کېږي. درنو زده کوونکو تاسو ته مې یو کورنۍ دنده هم په پام کې نیولې ده، نو تاسو کورنۍ دنده به دا وي د ډي ان اې او آر ان اې نایتروجن لرونکي قلویګانې په جلا جلا توګه ولیکئ. ډېر ښه. درنو زده کوونکو تاسو ته مې کورنۍ دنده هم وسپارله. تاسو کورنۍ دنده به دا وي چې تاسو به د ډي ان اې او آر ان اې نایتروجن لرونکي قلویګانې په جلا جلا توګه باندې لیکئ، یعنی کومه قلویګانې چې په ډي ان اې کې شتون لري هغه به جلا لیست کوئ او کومه چې په آر ان اې کې شتون لري هغه به په جلا توګه لیست کوئ. او د تاسو څخه مې هیله دا ده چې خپل کورنۍ دنده سرته ورسوئ. د خپل کورنۍ دندې په مقابل کې یا د خپل کورنۍ دندې لپاره بې مسؤلیته مه پاتې کېږئ، ځکه چې دغه کورنۍ دنده تاسو په ارزیابۍ کې شمیرل کېږي. کله چې تاسو درانه او معزز ښوونکي صنفونو کې حضور پیدا کوي، تاسو هره کورنۍ دندې څخه تپوس کوي، هغه ګوري او هغه تاسو په ارزیابۍ کې شمیري. درنو زده کوونکو نو د نن ورځې لوست همدلته پای ته ورسېده. د راتلونکي لوست پورې تاسو په لوی او بښونکي خدای سپارم. ښه ژوند ولرئ.